غلام الدین د بازان د سیمه بس سړکان جوړ شوی دی پلچکان جوړ شوی دی پخې بندونه لویدلې دي جنریټران موټر پمپانې موږ سره کړې دي ډېر موږ خوشحاله یو د دا دولت نو موږ دغه دولت سره بېخي ډېر خوشحاله یو موږ سره بېخي ډېر د طالبانو په وخت کې بس بلا ظلم روان و بلا نو د لویو در کوچني پورې عجیزې به د بازار او د سودایو باندې ترار و د دا ځګي سره نومي هغه محمد دی او د چانجر رسم اوسیدون کیم دا ندالی ولسونه شاګردم شاګردم دی ولسونه ټول دی کوم دا دوشت کارم bale ho der parmakhtagi kade chi mushte sadakan jod kade di aw khalak shunzi te par waqt razi aw der parmakh ke parmakhtag tlali di parmakh tlali di hiwat no da taliban da sukut sara khalak khpul pa rozani char ke parmakh tlali di khalak muktabo ta razi shagardan pa waqt muktab ta razi mana khalak pa waqt ke ba da bir sara makhamakh aw was khalak tol muktabo ta razi sadakunum pa lasi di aw tol parmakh tlali parmakhtag kade di خوب چی وینم د پخوا تر حالت پورې وځ ډېر شو دی افغانستان په دې خاطر چې پخوا جنگ او جګړې وي خلک رسیدګینه سو کولی مکتبو ته او وست پیلن حل ګورم پلچکان مکتب جوړ شوی دی خلک وشمدی ته راځي او دمبر جوړ شوی دی خلک خپل وشمدی ته په ش وخت رسیدګی کولی سي تر پخوا چې دا نه ته ګورم الله ډېر شو دی پخوا خلک جنگ زپلو خلک نو سو کولی چې مکتبو ته راسي نو وست پخوا پورې ډېر شو دی الله د هیواد bale wo درایتی ساز کو په خواد جنگ جګړې و موږ مکتب تر رسیدګی نه سو کولای خلک مکتبو ته نه سو راتللی په خواد چې مکتبونه نه و الاج ډیر خراب وسره جنگونه و جګړې و نو د وس حالات چې ګورو وخت مخ پر فرمختګ کړي دي خلک راځي و مکتبو ته زده کړي کوي په خوا به خلکو زده کړي نه کولای نشي به کولای په نشو بخته و چې د حالات ګورو خلک ډیر پر مخ تللی دي خپل مکتب ته راځي خپل شونځي ته خپل سګي ته کې مکتب ته راځي او ډیر فرمختګ کړي دي مکتب چیر وی غواز د موږ د هواد جوړ کړي د هواد پر مختار کړي د موږ ته د افغانستان کې نو حکومت یې موږ ته پیوړ کړي موږ ته د موږ اردو جوړ کړه موږ دې درته نه پاره څنګه غواړي ک پر مختګ وی په هلمند کې وی نو په هواد کې وی نو موږ خپل هدف خپل موخ ته ورسېږو اکداش جنجال او شخړې په میس کې راځي نو موږ خپل مطلب ته ورسېږو او خپل د هلو څخه ډیر خوشاله او ډیر راځي چې وس جګړې او شخړې نو خپل پر مختګ مخ ته ولې پر مختګ bale wo kho der shan rat pura kri da mushta hil badawi chi mushta sham net aw sha zaiwi aw sha parmakhta gu ko no mush da par ba hil mo ardu mo da gada chi dawlat mushta sham kar wo si ar ro bakhpal maktab ta pa sha waqt razi aw ustad ro ba ustadan bakhpal pa sha waqt maktab ta razi no da gama hil ardu da no mush bakhpal hil aw adab ta war chi ra khpal maktab war chi خانه رژم نو خوشنه وو خو په دې باندې احساس کو چې ش پر مختګ کړي دی هواد ش پر مخ تللی په هغه وخت کې جګړې وو جنگونه وو ش راحت نو وس موږ پر مخ تللی یو پر مختګ ټول مکتبو ته راځي په شو وخت باندې او جګړې د په خاني وخت چې ته وګورو وس په پلان حال ډېر څه وې دي جګړې په ختمې سوې دي او هواد پر مختګ کړي دی او پر مخ تللی پادیش باندې کې خلک لډیرو چیزونه نه خوند اخلي چې یو خوارام وي جنگ نه وي جګړې نه وي بل ملګرو نه زړه خوند اخلي چې ملګری را سره وي او په یو آرام فضا کې اوسېږو او خپل درسونه په ښه ډول سره سرته رسو ک دا حالت وګورو کېدای شي چې هغه چې موږ غواړو خپل هلي کېدای شي چې پوراسي
د دولت او نړیوال ټولنې مونږ دغه هیله ده چې نور د دې پر ځای چې جنگ جګړو ته مخه کیاو په دې برباد شوي وطن یعنی کندوا کندو کپر وطن کې نور هم جنگونه پیښ کې زما پیغام او زما غوښتنه هم داره چې نور بس کیاو د سولې مخه ته یا د سولې خواته مخه کیاو دغه مخالف دو مخالفین چې دي هغه د سولې خواته راودنګیاو سوله خوښه کیاو دغه غوښتنه ده په خواني رژیمونه زموږ پلار نکګونه چې دا کیسې کوي چې په خواني رژیمونه هم شوې واندازه خو بیا هم دغه رژیم پر پرتاره چې کو دا رژیم ډیر پر ګټور دی او ډیر پر شلې ځکه چې په دې رژیم کې ډیر کارونه شوی په رژیم کې صرف جګړې جنگ جګړې و د ملک بربادي و په دې رژیم کې دا وطن جوړ شو شونځي کې نه کو نه هغه چې موږ غواړو هغه جوړ شوی